دا زما پزړه دردونه بتر سوی یا بی وطنا می وختونه بتر سوی یا زتر سو مسافر او د بل وطن یما بند خپلو دیدنو نبا ترسوی یا زتر سو مسافر د بل وطن یما بند خپلو دیدنو نبا ترسوی نو اے اقبالا دا حیات استاز دا پارا یستا پخلا سوی شعرنا بتر سوی کلیمی نشتا کورمی نشتا در پدر یمزا قسمت گورستا دلاسا مسافر یمزا قسمت گورستا دلاسا مسافر کلیمی نشتا کورمی نشتا در پدر یمزا قسمت گورستا دلاسا مسافر یمزا قسمت گورستا دلاسا مسافر ما زندگی پاخ پل وطن کی دخانی کړی دا ما زندگی پاخ پل وطن کی دخانی کړی دا دل ته پریشان یم د بل سړی نو کریا مزه قسمت ګورستا د لاس مسافر یم مزه قسمت ګورستا د لاس مسافر کلیمی نشتا کورمی نشتا در پدر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر سنگ چی زما هغا خیست خیست یاران یادیگی سنگ چی زما هغا خیست یاران یادیگی زبی هم یاد یم پدی باندی خبر یم زا قسمت گورستا دلاس مسافر یم زا قسمت گورستا دلاس مسافر کلیمی نشتا کورمی نشتا در پدر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر چی پا وطن کی غم خادیوی ز خبر شمکلا چی پا وطن کی غم خادیوی ز خبر شمکلا لکه ما شم پجڑا سر بختی افسر یمزا لکه ما شم پجڑا سر بختی افسر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر کلیمی نشتا کورمی نشتا در پدر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر یمزا قسمت گورستا دلاس مسافر کله وطن می شنگ لپار د زمان هیریږي کله وطن می شنگ لپار د و زمان هیریږي ز
زړګې مين غواړي لدینا چې بهر یم زه زړګې مين غواړي لدینا چې بهر یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر کله می نشتا کور می نشتا در په در یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر خیر د اقبالا که میدان بلدی وازیما خیر د اقبالا که میدان بندی وازیما پختون ظلمه یمد پارا د لخکر یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر کله می نشتا کور می نشتا در په در یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر یم زه قسمت ګوره ستا د لاسه مسافر د دې مسافري زمزمي فرمایش کوونکي ملګری دي حسن سید ثواب زرین حیات خان خپلوان ګروپ د سعودي عرب او سپیشل فرمایش کړی دی بختیاب سر د دوبۍ نه نصیب زاده د ایبټ آباد نه کلام دی د شاعر محمد اقبال ساده په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دی 1934 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 94 14 470